السلام علیکم دوستانو، ستړي مشئ، الله دې وکړي چې روغ به وئ راته. دوستانو هغه پرېکړه چې تېره ورځ سفارت کړې وه د پاسپورټونو نوي کولو برخه کې چې کوم څوک پاسپورټ نوي کوي هغې ته به یو کلن سټمپ په پاسپورټ کې لګوي او د دوی پاسپورټ به یو کال لپاره تمدیدېږي. خو نن هغه پرېکړه بیرته بدله شوه. کوم چې اوس کوم ملګري پاسپورټونه نوي کوي د دوی پاسپورټونو نه به په سفارت او کنسلګرۍ کې کمپیوټرایز سټیکر لګېږي، کوم چې به د یو کال څخه واخله تر 3 کالونو پورې خپل پاسپورټ تمدیدولی شي. نو واقعا په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان سفارت او کنسلګرۍ دغه ډیره یو ښه پرېکړه وکړه او په سلګونو افغانانو مشکلات یې حل کړل. کوم چې موږ واړه د سفارت او کنسلګرۍ مسؤلو کسانو څخه د زړه له کومې مننه کوو چې دوی دغه مشکلاتو لپاره حل لاره ولټوله. نور نو کوم ملګري چې متحده عربي اماراتو کې پاسپورټ نوی کوي د دوی پاسپورټ باندې به کمپیوټرایز سټیکر لګېږي، کوم چې به تر 3 کالونو پورې وي او قیمت فکر کوم 225 درهم خواوشا دی. نو کم څوک چې خپل پاسپورټ تمدیدول غواړي د راتلونکي یکشنبې یا دویم ورځ څخه سفارت کنسلګرۍ ته تشریف وروړئ تر څو پاسپورټونه درته تمدید کړي. سبا ته چوټي ده، سبا ته څوک مه ورځئ، راتلونکي دویم ورځ یا یکشنبې ورځ باندې ورشئ. که دې باره کې لا زیات معلومات غواړئ نو د سفارت نمبر ده، د دوی سره تماس نیولی شي او د کنسلګرۍ. نو الله دې وکړي چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شوي وي. د نورو داسې معلوماتو لپاره تاسو احمد ټایمز تعقیبوئ، انشاءالله چې زه به په وخت خبروم. په آخره کې ستاسو دعاګانو او سپورټ نه د زړه له کومې مننه کوم. حال و آباد اوسئ.